فقط الزيارة الشرعية. يوازي شرعي زيارة. علماء دو قبرون زيارة فا دريو برخو شلده شرعي زيارة، بدعي زيارة، او شركي زيارة. شرعي زيارة دي توائي چه پا دي زيارة كي دا آخرت دورزي دا يادا ولو نيت وكري او خبل زان تا او مرو تا پاكي دا دعا كولو نيت وكري كا دا مري پا خاكي دا اللہ تعالینا دا دعا كولو رادا وكري چه دل دا دعا خقب لگي دا بدعي زيارة دي چه دا اللہ تعالی پرتا دا مرو نا دا دعا كولو نيت وكري دا شركي زيارة دي درهم دا چه قبرون تا با دا سفر نيت نكوي سرورم دا سكارون با حل تا نكوي چه لو شریعت سره په ټکر کې وي. دا د مسلمانانو په نیز د زیارت ډولونه، یعنی موږ د قبرونو په خوا کې هیڅ نشو کولی پرته له دې چې په شرعي زیارت کې راغلي وي.